د عراق په یو خار کې یو لوهار جی هغه لوهار ډیر خایسته ځوانو هغه به د اس دا نالونه جوړول د اس پوله چې کومه دا ګول غونټې اوسپنه لګي دغه نالونه به جوړول او هغه کې دا یو کوالټي و چې هغه به د ګرم اور نه نال په خپل لاس باندې راوستو جی د سپورټ په ذریعه باندې نه د پلاس په ذریعه نه د امبور په ذریعه باندې چې کله به هغه نال هغه اور له ورواچو له به ښه ګرم شو نو ده به اور ته لاس وردن نه کو هغه نال به د ګرم اور نه په خپل لاس باندې راوستو جی چې دغه خار له د بل خار نه یو بزنسمین راغلی او د تجارت دپاره هغه چې دا منظر وکتو چې دا لوهار خو لګیا دی او د ګرم اور نه په خپل لاس باندې دا نال راوباسي نو دې دوکان ته ورغلی تپوس یې ترې کړی دی چې ځوانه تا دا اور سیزي نه دلته خو مطلب ته د ګرم اور له لاس وردن نه کې او دا ګرمه سریه دا ګرمه اوسپنه سره شوي اوسپنه د ته په لاس روجتې نو دا اور تا له څه نه وي د ځوان وله وی نره د اور او زما خپلو کې مرګتیا جوړه ده او زه د ډېر ټایم نه دا لوهاري کومه ډېر ټایم زما وشو زما ډېر زیات ایکسپیرینس دی او دا اور ما له څه نه وی جي نو هغه بزنسمین وله وی هغه تجارتي کس وله وی چې نه دا خو ته ماله دروغ وی ځکه په دې ښار کې خو ډېر زیات نور هم لوهاران شته دی چې هغوی په امبور په ذریعه باندې یا د لاس په ذریعه باندې ګرمه اوسپنه د اور نه راوباسي هغوی تا نه زاړه زړی د هغوی ډېر ایکسپیرینس دی نو د هغوی ولې د اور سره دوستانه نه جوړه شوې د هغوی ولې دومره عادت شوي نه دي چې د ګرم اور نه په لاس باندې سریه راوباسي نو دغه کم ښایسته لوهار چې کومو دا کم چې ځوانو ده وله وی صحیح ده چې ته دومره ما فورس کې نو زه به تا له حقیقت ویم چې دې شا له حقیقت څه دی هغه ورته وویل چې زموږ په کلي کې یو ښځه خاوند او د هغې یوه پیغله لور وه جي ښځه خاوند چې کومو هغوی عمرې ته لاړل اور لورې په کور کې پرېښه جي عمرې له چې هغې لاړل نو هغوی هلته وفات شو جي لورې کور کې یوازې پاتې شوه پیغله لورې وه کور کې چې د هغې څومره خوراک مراک هغې کړی بیا ډېره زیاته غربت ډېر زیات لوګې تندې ایشتلې وه او د کور راوتې وه یو ځل زه کور کې وم چې زموږ د ور دروازې ووهله او هغه پیغله زموږ کور ته راغه او هغې ما نه یخې اوبه وغوښتې یخې اوبه چې والله ما ورکړې نو زه پوه شوم چې دا پیغله دا جنۍ چې کومه نه دا خو اوږې هم ده لوګې تندې ایشتلې ده نو ما والله هغې ما له پوره کیسه وکړه او په ژړا شوله چې دغه رنګ زما مور پلار چې کوم دي هغه وفات شوي دي او زه یو واحد پاتې شوی یم نه مې ورور شته دی نه مې بل څوک سهاره شته دی او په ما لوګې تندې ډېرې زیاتې تېرېږي او زه ډېرې مجبورۍ نه اخر نن راوتلې وم پیغلې له ما هغه ټایم لږ ډېر خوراک ورکړو ما وله وی چې زه اوس لاړه شم ماښام بیا مونږ راشه زه به تاله ښه ډېرې کانې جوړې کړم زه به تاله مکمل تیاری وکړم ماښام ته راشه پیغلې لاړه جي وایي ما ښه مکمل تیاری وکړه بریانیانې او کباب او هر څه څومره هم ښکلې کانې زمونږ په ښار کې ملاوېدې ما راوړې او په دسترخوان باندې مې واچولې چې ماښام شو او ما هغه پیغله هغه ښکلې جنۍ چې کوم دی دروازه وډبوله چې ما وکتلو ما هغه جنۍ وجي بر ولله ما کولو کو راغه روټۍ له کېناست هغې چې روټۍ ولیده ډېره زیاته خوشحاله شوه هغې چې کانې ولیده ډېره زیاته خوشحاله شوه په کانه باندې کېناست او دغه ټایم په ما باندې شیطان غالب شو جي شیطان چې په ما غالب شو زه لاړم ما د لارې ور کونډه کولو چې هغې کونډې اواز وکړو او هغه جنۍ چې څنګه د لارې د ور اواز واورېدو هر روټۍ نه اوچته راپاسېده او په ژړا شوه جي هغه پیغلې ما له دوه لاسونه داسې کړل او ما له وی چې ما معاف کړه او ما سره صرف دا یو عزت پاتې راوکړه دا عزت مړه تا خراب کړو نو زه خو به دې ټول ښار کې ټوله دنیا کې رسوا شوم جی نو هغه ټایم په ما باندې شیطان ډېر زیات غالب خو ما هم هغه ټایم ګناه نه کا ما هغه جنۍ لوې چې سید نن په سر مې ولا لاس کې خو اومې ولا چې ته زما دین په دنیا خورې جی آی نه پس وي هغه پیغله چې کوم هغه خزان مړ کو او چې څه ټیم روانې ده نو هغه د خو نه دعا وته چې الله پاک دې د جهنم د اور نه هم وساته جی را لوي چې ته زما رور یو رور الله پاک دې تعالی جهنم د اور نه وساتي په سبا شو سبا چې دکان ته راغم دغه رنګ په خپل کار کې مشروف شوم او دغه رنګ د اس یو نال چې کوم دغه ما ګرمول وغه له ما شکل چینج کول او اور لم ور غورځول او تک سور شو ته ټیم چې ما په امبور باندې غنال لو چتول نو زه هغه امبور هم زما د لاس پرې وته زما لاس هم هغه انګار ته ورغوجي انګار لچ زما لاس ورغه ماته زې سره واپس راخو چوم کته وی لاس می ټیک ټاک وسو دېدل نو جی بیا وې دوباره ما ټر یو کله انګار ته ملاس ورخته کو فائدہ اور زما په لاس باندې هیڅ کیسه مسر نه کولو جی اغه اور نه چې کم اغه نال چې پکې ما کم کې خلې او تک سور جی اور چې کم دې دومره تک سور کړه وغه ما په لاس باندې روچت کو وای زما لاس چې کم دې اور ولله هیڅ سمونه وي اور اړو اغه ما لاس ته نقصان ورنه کو جی نو اغه ټایم زما ذهن ته بیگانه یو کې راغه چې دغه رنګ مال خو یا به پیغلی چې ما ولله خور ویلې وغه ما له دا دعا کړې و چې الله پاک ته جهنم دا اور نو ساتن وي اوس په دې دنیا باندې چې کم اور ته هم د لاس ورمخې کوم نو اغه اور زما لاس نسیزی جی د دنیا اور وای مال سنه وای جی دا ولغه لوهار خپل لک چې کوم هغه تجارتی کسله هغه بزنسمن لخ خپل دا واقعي او کچی هغه نه بس وای زه اور ته لاس وړم اور چې کوم دې زما لاس نسیزی جی نو دې واقعي کې زمونږ د پاره کم سبق پروت دې واقعي کې زمونږ د پاره د ډیر غټ سبقونه پراته دي یو چې کله ګنا ډیر شدت کې تاله راشي او شیطان پتا غالب یو بسته به ګنا ل ور روانه قدمونه دی رښتلی لاس ته ور مخه کړي ګنا نو دغه ټایم ته د الله پاک د یاري لاس راشاله کې قدم راشاله کې سٹاپ شو توبه وباسه جنا
دا گنا زنو کوم نو دا ټایم دا گنا نه چې ته توبه و باسه دا توبه د الله پاک لري رضیا تخوخیږي جی. بل دې کې زمون د پاره بل دا سبق ته چې زړه د چا ما زاره وږي کې دې شي کم کس مونږ زړه ازاره او غډیر زیات مجبورای کې مونږ مخامخ ولاړی غډیر مجبورای نه راغلی زمون مخامخ ولاړی او دا مونږ زړه مات کو غل مونږ زړه ازار کو نو دا هم الله پاک ویني جی. دا دوا سبقونه په دې واقعیز کې زمون د پاره پراته دي چې زړه بچاله نه زاره وږي که تکلیف کې وي که په مصیبت کې وي که په هر حالت کې خو بل انسان له زړه نه دی ازارول پکار اور بل گنا چې کله په مونږ باندې ډیر زیات شدت کې راشه او شیطان په مونږ غالب شي او بس مونږ گنا له روان یو دغه ټایم مونږ را واپس شو دغه ټایم د گنا نه مونږ توبه وکړو گنا قدم لسته په مونږ دوچا تور پکار او گنا هر ټایم گنا نه توبه وکړل پکار.